زمو یو مرګره دلته جلبای کی اس پینګره زمو سبق مرګره اگر هغه نو قاضی سے ماشاءالله هغه شان لا جوانه خدا خو چې ماشاءالله روان دی وی وی چې تسخوري هغه شان روانه ما زه زکه زوانم چې زنه خورم دا بیړه خو سړی غرکې دا خوراک صحیح زکه دا هر وخت مونږه خوراک کو یعنی سم خلک اوس دی خو وګوره تاسو ټول ساينس دانان یې پوهان خلک پوهان خل د ډایجستیو سیستم ماهر نه تاسو کا کتا دور وټایو خوړی سورا دوار اٹھائے یا کہ یو وقت کے دے خلی تا دو دری دا مونگ پلو گیرائے واچو لے لیور خوخپل کار شروع کی ذکاوتا خو بس انڈیکیشن کمپیوٹر ور کی چھ خوراک را روان دے سرا روان دے خوراک ناغب بائر را پر خودل شروع کی اکم شیئے چھ آسمہ کئی اب بائر نوز درد دو سو ازالا مونگا لیور تا شاہ بکار نو لیور ہم دا ٹولو خراب دے گردی ہم خرابی دے دے میدے خو بیڑا گر کدا دا مولی صاحب شاہ تا ناس دے جی مولی صاحب دا خطیب صاحب دے دا آرمی افسر دے نو دا بل کالوے وے یر جیوے دا بدن بغٹی گی نو ماوے مای دا فوج والا خواسم خلق دے ادائی مای دا امام دیر احترام کئی نو مولی سے دیر احترام کئی نو مای اگئی چی دا غوڑ خوراک پوخ کینا سر سر بیاتالا در کئی وے آو جی دا خدا نو ماور تے تبا دا سے کہ چی تو کل یور ہنگر خپل بوک او لگم لکا نو جی دا سنگم لیگی مای دا دیر پر دیر خیل آج وی غصه علاج ده مای چه سوخ اوگه که گی نو ده تشو پای یو پیاله چایس گا ده تشو پای یو پیاله نو بسا بده لوگا ختم کی صحیح لیور تا اطلاع ملاوشی چه نیوٹریشن ناغه سر آغه یعنی اگه تا ڈیماندی ناغه تا اطلاع لارشی کمپیوٹر ور تا وی نیوٹریشن ناغه یعنی بدن دا پارا چه کم خوراک ضروری ده اگر آغه او مای بدن بای نگتی گی بلکه رس پرال کتا کی گی آلموس نیمه نزیاد کتا شوی ده او که لوگ نوریم دا غفل صحبان عملو دار یو شید پارا ما انزل اللہ دا ان اللہ وقد انزل له دوا ان خو عزیزانو منگا غوالو نچه سیاد مخی صحیح نو که دا فلسفه مخ پلک بس خد پای تو جی پدی لارم بلا از پبود لون قاری سب تمہیں محتبا لارا که قاری سب سر دو غواگانی دی ناغا پای که اینو ما قاری سب تاوی ما منگوری پانی پتی قرار دیر مدشوی پری خود دی صحیح ما منگو پانی پتی قرار پری خود دی یو مشر قاری سب اگر پانی پتو لاغا یو لحجر قرارت که تاوی پانی پتی قرار ما منگو پانی پتی پری خود دی ما منگو دود پتی قرارت که انو قاری سب مال دود پتی چای پا خاکی نو بس اگر سر لوگ ختم شی عزیزانو عرض میں کوستاس خدمت کی چه جناب رسول اللہ زوام چه زف سمی دا مشاران دا ذکری دی یا سپا مطالعہ ذکرم چه دا ٹول تاس تا اوخیم سما حرس داوی صحیح نظر ما بچی چم دا یونیورسٹین راشی او کمرز باندے کم سبجیک ڈسکس کری نظائی توام کی نہیں نو پچائی کی نو یا پا ڈوڑائی باندے کم لور میوی کم زوی میوی وام تاس تا ڈسکس کری انسوم لکر قاری سے پشان کافی را واخلا نغی ہم زما دا ذوق مطابق کوئی نظر بیا اغیل دینی رنگ ورکم چی دا سائنٹیفک سبجیکٹ دے دینی رنگ دا دے زب بیا لگے ہم دا اغیل ٹیلی کول کوم چی دین کی دا تصور کم زائر ہے پا کم انداز بانے سے کر دے سنوری حمایاتنا فی الافاق وفی انفسهم حتی یتبین رہم انہو الحق ولم یکفی بربکا انہو علا کل شہن شہید اللہ تعالیٰ وی مستقبل کی تحقیقات کے کائناتوں کے انسانی بدن کی زبا در تخکارم زما قرآن در تخکاری زما دا پیغمبر کلمو در تخکاری